دا دا خلق وای دلته چې دغه ناراضي پاتې اله نو دلته تکرونه مخالفو کی او ما خو تاسو ته خپل مقصد مختوم بیان کړ او په هغې کې تاسو ته ما دا خبره وکړله چې زما کار خو چې دی نو د ړومبۍ ورځې نه دې سره دی چې یاره د انصاف دپاره چې کوم دی نو زه مبارزه وکړم او د دې انصاف په سوال باندې ما سره د پاکستان د ګوډ ګوډ نه خلک چې کوم دی نو اواز یې وکوي بقایا دا د یونیورسټو مطالبې یا د نور څه دا دا خلک کوي خو لیکن صرف دوره قدر خبره ما ته پته لګېدلې ده تر وختي پورې تر بېګا پورې چې دا زمونږ په کلي کې کوم خلک یو دغه لیکلی ده چې دې غر کې کومه یونیورسټي جوړېږي هغه چې کوم دی نو د مشال خان په نوم دي شي خو لیکن هغې باندې هم ډېر کم دغه وشو بلکې زمونږ د دې سوابۍ د خلکو چې ما اندازه واغوستله او د پوهانو خلکو دلته راځي یا د دانشورو خلکو شای هغه ډېرو مختلفو پاټو سره هم دي څوک نه دي هم یا زمونږ چې کوم دی نو مشال پورم د دو کالو نه مخکې چې هم دی شاید څو فضل شهید دغه هم دا وایي او دا دغه نو دا خلک اوس دا وایي چې یاره دا د یونیورسټي یا سوابي خو یوازې د چا په نوم نه ده ځانګړی نو که چېرې دې سره چې کوم دی نو یعنې شهید مشال خان یونیورسټي یا سوابي په نوم شي نو دا خلک ډېره زیاته ستاینه دې خبرې کوي د عبدالولي خان پوهنتون په هکله څه وایې چې د عبدالولي خان پوهنتون په هکله چې کوم دی نو هسې تاسو سوچ وکړئ دا یو ډېره نامناسبه خبره ده ځکه چې دا خان عبدالولي خان چې و نو دا د باچا خان بابا چې هغه د امن او د سولې استازی و او زمونږ د ټولو پښتنو رهبر و او د زلزپلو خلکو رهبر و نو او دا د هغه بچی دی عبدالولي خان نو داسې ډېره نامناسبه خبره ده چې مونږ دې د خپلو رهبرانو په کور باندې چې کوم دی نو داسې ګینې شکونه کړو مونږ دا خبره نه ما دا خبره د مردان نه ډېر پوه خلک راغلی او هغه هم دا خبره کوله ما زه درته لاس جوړه کوم دا خبره هلته مه کوئ او که چېرې عینې تاسو د مشال خان سره یعنې مخلص یې نو تاسو د سوابۍ دې خلکو سره په دې خبره متفق شئ چې دا یونیورسټي یا سوابي چې نن دا دی شهید مشال یونیورسټي